قانون د پاک سبحان د خپل اسم القرآن نفاس د شریعت تلغوانو پر جهان سپین توخ کلمه دار مو دیر پان په هر خوا په هر دگر کامران یو په نصرت د خپل مولا پزوانک دا اعدو باطل را پرزو بستر ایمانی هود هوا دو دن ساسو برای مو دی گتلی تلپ مد دی للا پهر دگر کامانیو پنسرت دخپ المولا پنن غیرت سنبال دا کفر مختدال اعداد کوی ظلمی هر یو د دین مشال در مل د خوکوز منو هر پر هر لرا دوام پهر دگر کامران یو په نصرت د خپل مولا پزواک د اعدو باطل را پرزو پستر ایمانی هود هواد او دن ساسو برای مو دی گتلی تلپ مد دی للا ترسو کلمه دار سپین بیرغ روان کی هغه بیرغ چې د بیرغ د روان کیدو په خاطر زموږ تاسو زرګونه شهیدان خپل ځانونه نه پکړه د دې بیرغ د روان کیدو په خاطر زموږ تاسو تن ته زرمیو خپلې غوښې بار او وینې بارود کړل او دښمن یې ټوټه ټوټه کړ همدا کلمه دار بیرغ به روان د وطن وي انشاءالله نعره تکبیر